د امریکایي رسنیو د راپور له مخې د هیواد په بیلابیلو ایالتونو کې د افغانانو لخوا د جنسي ځورونو څلور پیښې سوي دي چې په توره یو شمېر کډوال نیول سوي او محکمه یې روانه ده. په امریکا کې میشت د کلتوري تبادلې د پروګرام مسؤول ارباب نصیب الله کاسی وایي چې په ایالتي کچه د افغانانو د عامه پوهاوي لپاره هڅې پیل سوي دي. دا تېر شپږ میاشتې کې په میاشت کې دننه په لږ څه بالا خلک راغلل چې دا ګرده خلک راورسېدل نو دا ګرده خلکو ته معلومات ترلاسه کول، هغوی ته معلومات ورکول، نو خامخا په دا ګرده کسانو کې یو څو واقعیات به خامخا سره سوي. لیکن حکومت دا ټایم خپل دولت چې خپل پوره کوشش دغه رنګه کړی دی چې په هغه کې دوی هغه ته پوره معلومات ورکوي، که چیرې زنانې کالکوانې که کوچنیانې ماشومانې دا ګورته دوی پوره یو معلومات ورکړي دي او پروګرامونه دا رنګه شته چې پروګرامونه دوی چلوي خپلغه، او په هغه پروګرامو کې دوی خلکو ته آګاهي ورکوي چې بای په دې کې کچیر ته تاسو یو واقعیه وسوله که ته غلط کار وکې نو دوی ته بندي کیم اسکران ته نیسیم او دوی ته بار ته استوایم سي د ملک دې استایم سي. د امریکا په اورګن ایالت کې د افغانانو د ملاتړ شبکه هم لکډوال لپاره د شوونیزو پروګرامونو په برابرولو کار کوي. د دغه شبکې یو بنسټ ایښودونکی درویش زاخیل وای چې د کلتوري توپیرونو سربیره افغانان د انګلیسي ژبې ستونزې لري او کور او کار نسی موندلی. دلته چې د لومړی سر کې دغه کومې رسټورنټ ایجنسیانی چې دي دوی سره مخکې دی نه چې د افغانان یعنې راتللی د کیمپونه شروع شي، موږ ورسره په مختلفو برخو کې بالخصوص په دغه د اشنا د کلچر سره د څرنګوالي په اړه باندې موږ ورسره خبرې کړي او میټینګونه ورسره ونیول. نو دوی خپله هم یو برنامه لري چې د افغانان چې کله راشي یو کلاس ورته لري، هغې اړه معلومات ورکوي. د امریکا په پنسلوینیا ایالت کې یو شمېر افغان کډوال وایي چې اکثره په ژبه نه پوهېږي، تعلیم یې دومره نه دی کړی او د حکومت کوم سازمان چې د هغوی سره د مرستې لپاره څوک ټاکلي هغه هم په پښتو خبرې نسی کولی. دا شپږمه میاشت چې روغلی مشکل خو ولا ټول مشکل دی، ځکه چې روغلی یو د امریکا ته موږ په مشکلو کې یو. کسورکارونه یې ته نیولي دي، کسورکار موږ سره کومک نه کوي، خالي کرنه یې ته نیولي دي، کورو ته یې چولي لکه بندیان. بس په کورو کې نړولي دي، ده ته زنګ وایو، تلیفون یې تکو، تلیفون نه جګوي، ایمیل ادرس ته موږ ته سامان شي، موږ تعلیم نه لرو، ایمیل ادرس ته سامان شي، یا کس ویرولګو، یا کس نه کسي. مشکل دا ډېر مشکل دی، موږ خپله مکتبونه یلې نه دي، ننګ په وطن کې یلې دي، ننګ دلته یلې دي. چې راغلی یو بس همدغه کور کې یو بس نسې کومه د سبق دپاره یا د امریکې د معلوماتو په اړه موږ ته معلومات نه دي راکړي چې څنګه ژوند وکړي، یا ښار کې څرکان ته وګرځي، یا خلکو سره څرکان ته راویا وکړي، دې په اړه موږ ته معلومات نه دي راکړی شوي. د سودا په برخه کې مشکلات ډېر دي، ترانسپورټ نه لري، لیسنس دلته په تروسه پورې دا د 15 میاشتو خلکو پورې خیر دي، هېڅ چا نه ده خواسته. د سرکارانه او دی ته خپل موږ افغانانو ته وایي چې یو ځل د سودا ته بوځي، نورو ته یې ته خپل ځه، دی دې نه بیایي. ښځې یوازې د سرکو سره په ستونزو کې دي، سرکو سره نه بلد دي، شټاپ نه پوهېږي چې کوم شټاپ ته موږ ودرېږو، په کوم ځای پورې شو، کومې خواته موږ لوړ شو. په پنسلوینیا کې د کډوالو سره مرسته کوونکی او فعاله آریانا بلوس وایي چې دا هڅه کوي چې د کډوالو هر ډول ستونزې حل کړي او د چارو په تنظیمولو کې همکاري ورسره وکړي. دا فامیلونه چې دي چې ایري ته راغلي دي، ایري داسې کوچنی شهر دی، نو ډېر اول چې کوم دي ته مشکل دي، د ژبې مشکل دی، ډېر سخت چې دي ستونزې لري، هغه ډے ټو ډے کمیونیکیشن او وتل نو دا مشکل دا لري. ترجمانان چې دي هغه هم داسې نسته چې دی سره د پښتو ژبه کې ترجمانی وکړي. زیاتره ترجمانان چې دي هغه فارسی بانان دي او یا نیپالیان دي، د نیپال سره نو دی د ژبو ډېر مشکل لري. او د دې د وجې دی ستونزه مین دا ده چې دی نه ریسورسز هغه کولی سي، اویل کولی سي، نه دی په شهر خبر دي، نه دی په ځایونو خبر دي، نو ډېر زیات ستونزې په دې دي. بیا اکثر خلک ماشومان لري، نو ظاهر دي د ماشومان سکول کې داخلو سه واخلي، نو پیپر کمیونیکیشن چې دی د سکول د خوا هغه کې ستونزې دي چې زه مرسته ورسره کوم. نور مشکلات داسې د کورو مشکلات دي ډېر زیات، چونکې دا یو کوچنی کمیونیټي ده او ایجنسیز هم داسې ریډي نه وو چې ډېر ژر دومره غټ یو کمیونیټي غه کیسز چې دي راسي. کیس ورکرز اوورویلمډ دي، نو دي دا مشکل لري چې کیس ورکر ځواب نه راکوي، چې ځواب راکوي بیا په ژبه نه پوهېږي. او اکثر چې دي کورونه ډېر تنګ او کوچني کورونه دي، او دې کې نه اولس فامیل چې دي په هغه کورو کې فلحال ایډجسټمنټ کوي. بیا ځینې د صحت مسایل بیخي زیات دي، خاص طور باندې ښځې ټولنې چې ده، بیا تاسو خو پوهېږئ زموږ چې کوم کلچرل سینسیټیویټیز دي، کوم چې ښځو مسایل دي، داسې پرېګننسیز دي، ډاکټرز ته تلل، هلته هم چې ترجمان اویلیبل نه وي، نو ډېر زیات مشکل دی. هاسپټلس ته هم مشکل دی، او اکثر زه خپله داسې یوه ته نه یم، داسې ما نور هم کوشش وکړي چې پښتنې مېرمنې داسې پیدا سي چې والنټیر کار کوي،
خو د خلکو ډیر کمی ده ایجنسی سره دونه فاندینګ نشته امپلویمنت کې لا ټایم لګیږي ډیر وخت نو کیس ورکرز اوورویم دی هاسپټلز اوورویم دی او شې چې دی بیا هغه کلچرل سنسټیویټیز د واجی وای چې سړیان وایز مشتره ترجمانی ونه کی موش غواړو چې شې زز مشتره سپیټال ته ولاړ سي د امریکا متحده ایالات په نړۍ کې تر ټولو زیات ماجرون ته پناه ورکوي امریکا ته د افغانانو راتګ د اتیاي ملسی زراعت جاری خو د اگست 15 وروسته د لومړي ځل لپاره په دومره لوی شمیر افغانان امریکا ته راغلي په نوي ځای کې ژوند پیل کول اسانه نه وي خو د وخت په تیریدو سره افغان کډوال کولای سي چې د دې نوي هیواد په اقتصاد کلتور او ټولنه کې رغنده رول ولري خلیل خان د امریکا جغ واشنگتن